اوس خبره له خبرې تیره ده. دا چې زنګ مو ووهه مننه نه کوم، ژوندی اوسې. ته ولې خاندې؟ نن ډېره مهمه ورځ ده. ته څنګه خبر شوې ګرانه؟ تا ته چا وویل؟ زه خپل رژیم ته پام کوم په دې وروستیو وختو کې، له دا چاغه شوی یم. څومره ښه، کیدای شي زما چاغه جلۍ خوښه شي. زما چاغه جلۍ ډېره خوښېږي. ها افسوس. اصلی موږ موږ باید سمره خېته راشو. څه؟ اتلان نن شپه 9 بجې.